السلام علیکم دوستانو زما نبیل خان دا په افغانستان کې تاسو ګوره دا مولیان ناستی په میټینګ کې ناستی او په دې میټینګ کې زمونږ مولانا انوار الحق حقانی صاحب اوم ناستی او مولانا تقی عثماني صاحب اوم ناستی په دې میټینګ کې او دې چې کم دې نو چې په کم میشن او په کم مقصد کې دا میټینګ کې ناستی نو الله پاک دې باغې کې کامیاب کی او ما ته 100% دا یقین سره دا وایم چې دوی زموږ د ملک د خیر دپاره تللي دي او دې ته وایي لیډران صحیح دي لیډران چې کوم دي نو هغه دا دي ها دا وګوره که نه دوی تللي دي زموږ د ملک خیر پسې زموږ د ملک خیر غواړي او دغلته کې چې دا کم مشران راغونډ شوي دي نو تاسو دوی ته کتی شئ ډېر ماشاءالله ډېر خسته لګي الله پاک دوی ګولې ګلزار لري الله پاک دې د دوی سوری زموږ د سر نه چرم نه درکوي الله پاک ته دی همیشه قائم او دای محبت لري او دی ویډیو کې تاسو ګوره کنه سن هشت لای سارا عالم تیرے ادب تیرا شیخ الاسلام ہے لقب تیرا ساری دنیا میں جگمگاتا ہے مثلِ خورشید اسم اب تیرا کیوں مفسر تجھے بناتا پھر گنا کرتا پسند رب تیرا تو ہے فخرِ عجم بہر صورت مانے لوہا نہ کیوں عرب تیرا سارا عالم تیرے ادب تیرا شیخ الاسلام ہے لقب تیرا ساری دنیا میں جگمگاتا ہے مثلِ خورشید اسم اب تیرا علمِ فقہ ہو معاشیات کے ساتھ قابلِ رشک ہے ادب تیرا کر دیا سود کا زیاں ظاہر گویا دشمن ہے جاں بلب تیرا سارا عالم تیرے ادب تیرا شیخ الاسلام ہے لقب تیرا نو آخر کے بزدا ہوئے ما چھے تمام علماء کرام زندہ باد نبیل وائس چینل دان سر پالو کے او دا چھے کم دیتے کے بتاستا اسلامی ویڈیو گان رازی او خسته خسته ویډیوګانې به زه انشاءالله کوشش به کوم چې تاسو ته زه خسته خسته ویډیوګانې جوړوم ځان سره دا پالو کې مهرباني جی شکریہ